دستورو دی بشمیر پښتانه دړې وړې داسې په دې دنیا دی بیل پښتانه دړې وړې لکه دستورو دی بشمیر پښتانه دړې وړې داسې په دې دنیا دی بیل پښتانه دړې وړې بیا ګرانه نه ده د مشرق او د مغرب باچایي بیا ګرانه نه ده د مشرق او د مغرب باچایي که چېرته یو شول دغه ډېر پښتانه دړې وړې او چې به شپېته کسان شپېته زرو له منځته وتله پخوا دړۍ اوس د سیر پښتانه دړې وړې او تا د خوشحال د تورې شړنګ جوړ اورېدلی نه دی تا د خوشحال د تورې شړنګ جوړ اورېدلی نه دی او رنګه تا نه دی جوړیر پښتانه دړې وړې تا د خوشحال د تورې شړنګ جوړ اورېدلی نه دی او رنګه تا نه دی جوړیر پښتانه دړې وړې او څوک یې په دار که بچا نوم یې د غدار کېښودو چې و په تا د سره تیر پښتانه دړې وړې څوک یې په دار که بچا نوم یې د غدار کېښودو چې و په تا د سره تیر پښتانه دړې وړې او عثمانه مه راځه لامن په وطن کې نشته عثمانه مه راځه لامن په وطن کې نشته لا په غمونو کې د ګیر پښتانه دړې د پښتنو چې د عزت ځای دی یو تور لحد د راحت ځای دی په میخانه او که جومات کې مړه شو مسلمانانو زموږ جنت ځای دی او بیا د سرونو سوداګانې کېږي او پښتونخوا د تجارت ځای دی بیا د سرونو سوداګانې کېږي او پښتونخوا د تجارت ځای دی موږ امن غواړو ځکه غږ نه کوو والله که دا د شرافت ځای دی موږ امن غواړو ځکه غږ نه کوو والله که دا د شرافت ځای دی او زلمي حجرو کې ښکاري ښه عثمانه ګودر د پیغلو د صحبت ځای دی غټان به مو تر کومې په وادو غولوي موږ به تر څو وایو د ځان د بربادۍ سندرې په سپورو ژبو مو قدغن د غلامۍ ښه نه دی راځئ چې ووایو د ژوند د ازادۍ سندرې زما په ژبه چې قدغن لګوي په خپلو لاسو به مې څه وباسي ستا د جومات په ګوټ کې پروت تور قاتل چې دی پرېږدي څنګه به مه وباسي او د کلام مطلب ده وایي په رنګ د ګلالو خو په زړه پټ تور خامارو په ښار کې د حسینو یو دوه مخی زما یارو دا اوس چې د مینې قیسې لور په لور شروع دي یو وخت کې زه مینم دا سړی زما ریبارو او چې لاړو نو بس لاړو هېڅ ارمان ورپسې نه کړم چې څومره یې په کارو مخم دومره مې په کارو دا یو د امن سوالو په دې بل مې سر خوندي و ما ځکه د ټوپک سره راوړی مات ستارو شملو ته د خانانو یې نغمې لوګې کولو شملو ته د خانانو یې نغمې لوګې کولو ما ځکه د ټوپک سره راوړی مات ستارو او که خالي د رحمت د مرګ پښتونه ورته وایه څه ستړی د غربت وي څه په تا پسې بیمارو خال د غربت یې په تندي وي پلې چوکلی یې بندي وي نه سره جوړه نه یې کالي وي د بېوسۍ به څه خادي وي په سپین اوربلې ودوي تمبل وخینه ډېره